سلامونه ماخوام خیر خبری ساعت خراغ لاستن اندوشان بده ده بگین و لسمه و ده سپتمبر لسمه نیتا پل که هم ده تو مهم خبرون رو سر بگیم ده هیواد چلور ولایتونو که سخت انخطیا و دولتی تلفات ده چلور ولایتونو سمه شارواکی وای تیرو چلور بیساتونو که لگتر لگا پانزوز تلامنیتی زواکونو جوان بایلله بیشتر از 30 نفر حتی در حدود 40 نفر شهید و زخمی از ارتش اکثر از مسئولین امنیتی از پلیس و پلیس محلی در اونجا داریم. پر ولس مشر ده ولیسی جرگی لخوا ده استفا غگ ده جرگی غدی وای ولس مشر ده استفا وکلی او امریکا سره دی پر تلون بیاکتن اوشی. آقای غنی باید محترمانه از ریاست جمهوری استعفا بده. ما باید پیمان امنیتی که با آمریکا ما امضا کردیم تجدید نظر شود. در رای ورکوونکو د لیست په خپرولو د کمیسیون دریز د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د رای ورکوونکو نوملړ به په تدریجي ډول خپور شي. جګړه ځپلو هیوادونو سره طبي مرستې بریتانیا او امریکا کې ډاکټران د جګړه ځپلو هیوادونو له ډاکټرانو سره د طبابت برخه کې خپلې مشورې او تجربې شریکوي. او د سوریې په ادلیب او هما کې د بمباریو دوام ملګري ملتونه د ولسي وګړو وضعیت ته اندېښنه لري. راغلی خبری ساعت کې پر دې سربیره نور مهم خبرونه هم لرو. نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبرزی. د هیواد څلورو ولایتونو کې سیمه ییز چارواکي وایي په تیرو څلورویشت ساعتونو کې جګړو کې له 500 زیات امنیتي ځواکونو ژوند بایللی. نښتې په سرپل، کندوز، جوزجان او سمنګان ولایتونو کې شوي. ځایي چارواکي وایي دې نښتو کې طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتي. له دې سره رپوټونو کې ویل شوي چې د جوزجان خماب ولسوالۍ هم د طالبانو لاسته لوېدلې. د کندوز د ولایتي شورا د غړو په وینا د دې ولایت د دشت ارچی ولسوالۍ له جګړې کابو دېرش تنه مړي او ټپیان د کندوز مرکزي روغتون ته وروړل شوي دي. بیشتر از 30 نفر حتی در حدود 40 نفر شهید و زخمی از ارتش اکثر از مسئولین امنیتی از پلیس و پلیس محلی در اونجا داریم. فعلا وضعیت تحت کنترل نیروهای امنیتی است و دشمن ساحه کاملا متواری گرده. یو شمېر سیمه ایز پلیس د دشت ارچی په جګړو کې ټپیان شوي دي. د مرستندوی ځواکونو په ځنډ رسیدل په دغه ولسوالۍ کې د دولتي ځواکونو د درنې مرګ ژوبلې اصلي لامل ګڼي. له بلې خوا د سرپل ولایت په سیاد ولسوالۍ او همداراز د دغه ولایت په شاوخوا سیمو کې د جګړو په اړه هم رپورټونه ورکړل شوي دي چې د سیمه ییزو چارواکو په وینا له امله یې دولتي ځواکونه او طالبانو ته تلفات رسیدلی دي. 17 تنه از نیروهای امنیتی و دفاعی مستقر در سرپل شهید شده و همچنین 3 تن زخم برداشته. له دغو پیښو سره په یو وخت طالبانو د دوشنبې د سهار له څلورو وروسته د جوزجان ولایت پر خماب ولسوالۍ برید وکړ. څو ساعته وروسته د دې ډلې لخوا د دغې ولسوالۍ د سقوط رپورټونه هم خپاره شول. مقام ولسوالۍ سقوط کلګي است، مامورت امنیت ملي سقوط کلګي است. 8 نفر از نیروهای امنیتي نن بشارت رسیدن، 3 نفر زخمی داریم. په پلازمینه کې امنیتي ادارې د دغو پیښو د څرنګوالي په اړه بل ډول معلومات ورکوي. تاسو ته موږ ډاډ درکوو چې ستاسو امنیتي ځواکونه په ټول قوت سره دغه پیښې شنډې کړي دي. هلته دښمن درانه تلفات لیدلي دي. د یکشنبې په ورځ له بغلان ولایته هم خبر راورسېد چې د مرکزي بغلان ولسوالۍ پر څو کلیو د طالبانو په برید کې د دولتي ځواکونو لس کلي د طالبانو لاسته ورغلي او افغان پوځیانو ته هم تلفات اوښتي دي. د بغلان د ولایتي شورا رئیس وایي دغو بریدونو درې شپې او ورځې دوام وکړ او طالبانو د مرکزي بغلان ولسوالۍ ځینې ستراتیژیکې سیمې ونیولې. ولسي جرګې نن د کورنیو چارو وزیر، د ملي دفاع وزیر او د ملي امنیت عمومي رئیس په هیواد کې د ناامنیو زیاتوالي له کبله عمومي غونډې ته ورغوښتي خو هغوی حاضر نه شول او دې کار د ولسي جرګې غړي غوسه کړل. له دې سره د ولسي جرګې ځینو غړو د ولسمشر د استعفا غوښتنه کوله او ځینو بیا دا ویل چې د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي تړون باندې دې له سره کتنه وشي.
د ولسی جرګې غړو د دوشنبه په ورځ کورنیو چارو وزیر وایس احمد برمک او د ملي امنیت عمومي رئیس معصوم ستانکزی د نامنوی د زیاتوالي په اړه د ځواب ویلو په موخه دغې جرګې ته وروبلل، خو دوی د هغه څه له امله چې د محرم میاشتې د امنیت د ټینګښت لپاره یې په پروګرام کار کول ګڼي ولسي جرګې ته حاضر نه شول. دغه کار د ولسي جرګې د غړو غوسه راوپاروله. در چهارشنبه که پیشوری داره اونا را با استضاء یا با استجواب بخواهند. طرح نمایندگان را در راستای ایجاد امنیت ملی و بازبینی استراتژی امنیتی ملی کشور روی دست بگیره و روی تر کار بکنه. د ولسی جرګې شمیر نورغړي آن د ولسمشر غني د استعفا او همدارس د افغانستان او امریکا ترمنځ پر امنیتي تړون د بیا غور کولو غوښتنه وکړه. آقای غني باید محترمانه از ریاست جمهوری استعفا بگه. ما باید پیمان امنیتی که با امریکا ما امضا کردیم تجدید نظر شود. د ولسی جرګې غړو وپتهیله چې د ملي دفاع او کورنیو چارو د وزیرانو او همدراز د ملي امنیت د عمومي رئیس د برخلیک په اړه به د دې جرګې په راتلونکو غونډو کې پریکړه وکړي. ما از طریق کمیته رؤسا روزش مشخص میسازیم که اونا باید بیان به مردم افغانستان در به سوالات شما پاسخ خود ارائه بکنند و سرانجام شما تصمیم خود بگیرین. ولسی جرګه په داس حال کې په هیواد کې د نامنیو په حق له د امنیتي ادارو د مسؤلینو پر ځواب ویلو ټینګار کوي چې په وروستیو ورځو کې کابل له څو ځانمرګو بریدونو سره مخامخ شو او همداراز په بغلان، کندوز، سرپل، هرات، سمنګان، فراه او وردګو ولایتونو کې له طالبانو سره په نښتو کې افغان پوځیانو ته درنه مرګ ژوبله رسېدلې ده. د کورنیو چارو وزارت وایي هغو شاوخوا 200 کسانو سره باید جدي چلند وشي چې کابل ښار کې پرونۍ ګډوډۍ یوه وایي ډزو باندې تورن شوي. کورنیو چارو وزارت زیاتوي له نیول شویو کسانو ترلاسه شوي وسلو نه 90% غیر قانوني دي. هیوادوالو هم پر دغو نیول شویو کسانو د پرونیو او وایي ډزو له کبله سختې نیوکې کړي دي. له هغې وروسته چې په سلګونه ځوانان او تنکي ځوانان د احمد شاه مسعود د تلین په ورځ د کابل واټونو ته راووتل او د دوی د هوایي ډزو له امله 23 تنه ټپیان شول، د پلازمینې د امنیت په خوندیتوب کې د امنیتي ادارو پر توانمنۍ نیوکې زیاتې شوې. همه قدر موټر سلا مهمات همې چیزا که میه ای از کدام طرف ارګانی بیادر سکه حمایت میشه ای موټ تیل موټر ای مصارف از یا کار ما بند می باشد در دفتر می راهیم بیادر برای کار خود، برای یک تذکره خود، برای یک عکس خود، برای کار خود اتر تلاشی ما میکنه که تا سوزن از جیب ما نمی مانه. حالی من نمی فهم که موتر پورا موتر قیل دا تایره می آیی مواد می آره ای از کجا تیر می شه. مجیب، فرید او محمود دری ځوانان دی چه دی یک شنبه په ځانمرګ برید که وژل شوي. دغه برید د هغو موټرو پر کاروان وشو چه د کابل په واټونو کې له وسلو او د احمد شاه مسعود له عکسونو سره ګرځېدل. اگر مشرف غنی، عبدالله، تمام کابینت، مبلغر، خیانت. ساعت دو بجه بود بدرکم گوش نشده بود، میخواست بره نان بخوره. با مجرد که میرسه این انتحار میشه. اشرف غنی تو چی جواب میتی؟ به این جوان سعی که مرغ غواب و رالت گریان میکنه. روز مره در این ملک ما شما یه چیز گریان داره که روز مره جوان ها کشته میشه و نه حکومت پرسان است، نه از کس پرسان میکنه، نه داده که با جایی که ما کنیم کس به داد غریب میرسه. د کابل په برکی سیمه کې د تیلو د یو ټانک منشي وایي د وسلوالو کسانو کابو سلو موټرو او موټر سایکلونو چې هوایي ډزې یې کولې د تیلو له دغه ټانک څخه یې تیل اچولی دي. سلام داشتن موټرو مختلف بود، مختلف بود، هر نوع موټر بود. سلا داشتن من تا اینجا آرام همیتو کدام فایر و گپی نبود، تیل خودم میگرفتن، پیسه میدادن میرفتن. خود کورنوی چار وزارت د هیوادوالو د نیوکو په ځواب کې وایي 200 تنه د یک شنبه په ورځ د پلازمینې د نظم د ګډوډولو په تور د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي دي. امنیتي ځواکونو په 200 تعداد د دوی دغه کسان نیولي له لسګونو اسلحې سره او 50 موټر یې هم ورسره نیولي دي چې عدلي او قضایي ارګانو ته یې دوسیې محول شوي. که څه هم د کورنیو چارو وزارت ردوي چې دا کسان د ځینو چارواکو په منځګړیتوب بیرته له بنده خوشي شوي، خو په دغو تصویرونو کې ښودل کیږي چې یو شمیر دا کسان بیرته له بنده خوشي شوي دي.
د ټاکنو خپلوا کمیسون بعد د راورکون کو نوملړ په تدریجي شکل خپور کړي. د ټاکنو خپلوا کمیسون مشر وایي تر اوسه د شاوخوا 1 میلیونه رای ورکوونکو معلومات په اطلاعاتي مرکز کې ثبت شوي دي. له دې سره د ټاکنو کمیسون وایي د حساسو ټاکنیزو توکو لومړنۍ برخه هم کمیسون ته رسیدلې ده. دا ټاکنیزو توکو لومړی بسته چې له افغانستانه بهر برابره شوې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون ته رسیدلې ده. دا توکي باید د ټاکنو له ورځې مخکې د ځمکې او حواله لارې 15,000 ټاکنیزو مرکزونو ته ولېږدول شي. دغه مواد شامل د هغه رنګ ده چې د انتخاباتو په ورځ به د هغې څخه استفاده کیږي او د ترینینګ مواد دي چې د هغې نه به د خلکو لپاره چې مونږ یې هغوی جذبوو او هغوی ته ترینینګ ورکوو د هغې څخه به استفاده کیږي او هغه غرفې یا وړوکې کوټې دي چې په هغې کې به رای ورکوونکي کله چې خپله پاڼه ترلاسه کوي او هلته خپل کاندید ته په سري توګه باندې خپله رایه ورکوي. انشاءالله د دې موادو لړۍ پیل شوې ده. هره ورځ به دا مواد را رسیږي هر هفته. د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید د تلې په 23 نیټه د رای ورکوونکو نوملړ اعلان کړي او د ټول هیواد د رایو په مرکزونو کې ولګوي. خو اوس دغه کمیسیون تصمیم لري چې د رای ورکوونکو نوملړ په تدریجي توګه اعلان کړي. هم ولایتهایی که جور شده 3344 ولایت به خاطر از اینکه دیگه هم از تقویم پس نفتیم ای را به ولایت ها تایید کردیم که فرستاده شوه و اوجا به دفاتر ولایتی ما ای را به مراکز روان کنه و نصب شوه بر 3-4 روز که مردم نامای خود پیدا کنه و همچنان کسی اعتراض و شکایت میکرد که اعتراض و شکایت وزیر رو بگیریم تا دوباره این لیست پاک کنیم و با ارسال مواد حساس یک جای بازی را به خاطر روز انتخابات روان بکنیم. لا بل خو سیاسی گوندونه تر اوسه هم د ټاکنو په ورځ د رای ورکوونکو د بایومتریک پر تثبیتولو ټینګار کوي. حزب اسلامی افغانستان انتخابات به هیچ صورت تحریم نمیکنه. ما بر انتخابات پافشاری میکنیم و بر خواسته های مشترک احزاب هم اصرار میورزیم. قسم میخورم که بیش از 50% ثبت نامه ها تقلب است. اما برادران خواهران عزیز با این تقلب با کجا میریم؟ اگر رئیس جمهور خواسته باشه 5 سال دیگه میباشه دیگه قبر هم آباد کنده شد. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون د انتخابات په ورځ دا کار نشونه بولیم. نه از طریق کمیسیون میشن یا از کدام مرجع دیگه؟ د انتخابات خپلواک کمیسیون د نوملیکنې شمیر 9,000,020 تنه بولیم. خو سیاسي ګوندونه نیمایي دغه نوملیکنه خیالي ګڼي. په بریتانیا او امریکا کې ځینې ډاکټران د ټلیفون پر مټ جګړه ځپل لویو هیوادونو کې له ناروغانو او ډاکټرانو سره مرسته کوي. دا کار د یو خیریه بنسټ لخوا کېږي چې بنسټګر یې یو افغان ډاکټر دی. د دغه خیریه بنسټ مشر وحید آریان دی او وایي له کمکینه یې غوښتل چې ټوله نړۍ او په ځانګړي ډول افغانستان کې له ناروغانو سره مرسته وکړي، البته د خپلو تجربو په رڼا کې. په کابل کې د سردار محمد داود خان روغتون یو ډاکټر د هرې ورځې په شان ناروغان معاینه کوي، خو اوس هغه بلې سرچینې ته هم لاسرسی لري. نوموړی په برتانیا کې له یوه متخصص سره اړیکه نیسي. سلام ډاکټر نجیب، خبرې کوي؟ ډاکټر نجیب زما غږ اوري. سلام، زه ډاکټر جان کورټیس یم. مو یو 22 کلن ناروغ لرو. هغه د 2 میاشتو لپاره بیوښه و او کله چې په هوش راغی اوس د ټول بدن له درده شکایت لري. ښایي هغه سیټي سکن ته اړتیا ولریم، خو زه د 3 دقیقو لپاره انتظار باسم تر څو تاسو نوموړی لا زیات معاینه کړئ. دا خدمات د داسې بنسټ لخوا وړاندې کیږي چې وحید آریان جوړ کړی دی. هغه یو افغان ډاکټر دی چې اوس په برتانیا کې اوسیږي. ښاغلی آریان وایي په افغانستان کې 15 کاله جګړه او 3 کاله د کډوالو په پنډغالي کې ژوند تجربه کړی دی. نوموړی په مالاریا او نری رنځ اخته و او هماغه وخت یې احساس کړی و چې غواړي ډاکټر شي، خو برتانیې ته په تلو سره لا هوډمن شو. وختل مینه یوازې په هغه ټولنه کې چې ژوند کوم، یعنی برتانیا کې، له خلکو سره مرسته وکړم، بلکې غوښتل مې په ټوله نړۍ کې له هر څومره خلکو سره چې وکولی شم مرسته وکړم. تلیفوني طبابت په تېره بیا په افغانستان کې ډېر مهم دی، ځکه د ناامنۍ له امله څوک نشي کولی دې ځای ته راشي. دا یوه اسانه لار ده چې له هغوی سره اړیکه ونیسو او د ناروغۍ په هکله ورسره مشوره وکړو. وحیداریان وایي د دغه سیستم د رامنځته کولو موخه له ناروغانو سره مرسته، د ډاکترانو روزل او همداراز د دوی د کارونو ستاینه ده.
مننه موږ د سر او ورمیک سیټی سکن تر سره کوو. دغه د ملا په تیر کې درد نشته. آسان میکنه کار برای ما از اینکه بیرون بریم، از اینکه ما سرگردان شیم، بهتر از برای ما. داریان ټیلی هیلت بنسټ وړي چې د یوګاندا او سویلي سودان په شان افریقایي هیوادونو ته خپل خدمتونه پراخ کړي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. به هم خراغلاس، په کابل کې یو ځوان د ځانمرګي بریدګر په شک نیول شوی. اوس نو د دې ځوان کورنۍ له امنیتي ځواکونو غواړي چې له دوی بخښنه وغواړي. دغه ځوان وایي د چهارشنبې په ماښام دشتې بچي کې له غبرګو چاودنو او روغتونونو ته د ټپیانو له لیږد وروسته امنیتي ځواکونو ونیو. د دغه ځوان خپلوان وایي امنیتي ځواکونه د ترهګرو په رښتینې پېژندنه او مخنیوي کې بېوسه دي. دغه مور او پلار د خپل زوی پر بې ګناهۍ اوښکې تویوي. ابراهیم له خپلې خور نیلوفر سره چې د ګازو د ډبې په چاودنه کې سوځېدلې وه په استقلال روغتون کې بستر و، او دغه روغتون ته د کابل په دشت برچي کې د غبرګو چاودنو له ټپیانو ور وړلو خبرېږي. خو له ټپیانو سره د مرستې احساس هغه له ترخه برخلیک سره مخامخ کوي. مرکه گرفتن بردن نگاند. بعد از نمو که نام من تاری شده تا بالا هر رشته کام که میبینن تاری صدا میکنه. بچه های منطقه خوزیاتی جان دیوالاست که میبینن به نام تاری مرا بیخی مشهور شدیم در منطقه. ابراهیم په هم غشپ لبند خوشی شو، خو هغه عکسونه چې په ټولنیزو پاڼو کې لاس پلاس شوي وو د نوموړي د بیانیول کېدو لامل کیږي. عکس در فیسبوک آفتید برا پس عامر صاحب آمد گفت بیان که عامر روزه خواستهتان یک جنایی آمد مرا بردن از شش. ای کاش که می رفت مریض دیده در منزل دو می دید کم شدهش که به چی حالت است 85% سوخته. پس اینمی جا گپ ختم بود. پس می آمد می گفت بچیم بخوا یک گزار از این می خواست که بچیم یک اشتباه شد برو بچیم. دغه کورنۍ د اقتصادي ستونزو له امله آن د خپلې لور د درملنې توان نه لري. بچه امام رفتم اونجا بسیاری پایوازای دیگه هم رفتم برای خون دادن رفتم برای کمک رفتم خورشم. وقتی که رفتم در کمک ایره اونجا نفرها را کشیده که شما را اینجا نبین از دست ازی گرفتن که تو بیاد اینجا تو چی کار هستی که باید. بچه تا سر تا پا ما تلاشی کردیم یک سوزن در وجود از این نیافتیم اما اعلام میشه اما صبر و تحمل کو گفت. ضعف امنیتی است. بله، وقت شخص چیز وجود نداره اگر بیاین به دلیل آشفته بودن ظاهر یک شخص را گرفتار بکنیم این نه از لحاظ مسلکی منطقی است و نه از لحاظ انسانی. بدون از اینکه در محیط و ماحول از اینا کدام شر و ضرر رسیده باشه مصروف و مشغول این زندگی بیچارگی خود بودن اینا. ابراهیم اوست د لپاره چې بیا له دغه راستونز سره مخامخ نشي خپل وېښتان کم کړي چې دغه په وینا له عملی سخت کړي دلی دی. نور خبرونه تر لږ ځان درست. به هم خراغلاست، د کابل کندهار لوی لار باندې تلونکي مسافر او موټر چلونکي اندېښنه لري چې دې لوی لار کې ناامنۍ زیاتې شوي دي. هغوی وایي په وروستیو اونیو کې طالبانو څو ځایه د مسافرو موټرې درولي او خلک یې ځورولي. له دې سره د زابل والي دې لویه لار کې ځینې ستونزې مني. د کابل کندهار پر لویه لار د ناامنیو د زیاتوالي په اړه اندېښنې. د دې لارې یو شمېر موټر چلوونکي او مسافرین وایي په وروستیو اونیو کې طالبان او نامسوله وسلوال په بېلابېلو برخو کې کمینونه نیسي او خلک ځوروي. سز مر دا غوښتنه نه ده چې دا لاره ولسي لاره نه پدی به یا خارجي یا حکومتي ورځ چیرېږي او عوام خلک ولس روزمره روان دي. و دا پلچک و دا شیان خو نه د دې په ګټه دي نه د دولت دا خو د زموږ د رعایت دغه پل خو د عامو خلکو کار دی. دا خو د عامو خلکو سړک دی د عمومي د دولت نه په دې کمزوری کېږي نه په راګرځي نه ښه نه بد نه د دې کار په کېږي. عام خلک دسې ورسې تکلیف دغه لارې په ساتو ساتو بندې دا مریضان په دا مچانو کې اخیستې ګرمۍ ته ولاړې لمر ته پل پټاو سوی بیا په بیلچو جوړوو ډېر تکلیف دسې ولاړ سې هلته یې ووینې بیا خپله به درک درته معلوم سي. دوی له دولتي ځواکونو غواړي د دې لارې د امنیت د خوندیتوب لپاره امنیتي پوستې زیاتې کړي. مشکلات دغه دي چې په لاره کې
ځینې پوستې د عملیاتي پوستې د لارې په سر پرتې پوستې چې په هغوی باندې زموږ زړه ډاډمنولو هغې د وسلوالو طالبانو لخوا څه یا د دولت لخوا سکوت پاتې دي، خالي ولاړې دي، که څوک نه مني واپس ودي ګوري. موږ ډېر د دې سړکانو سره ډېر غټ مشکلات لرو، پوستې نشته، پلچککان توره د پوستو د نامنۍ د خاطر سره توره پټاو شوي دي. تا داسې پېښه شوې ده، ماته سپارې درېدلې دي چې چک مې پراتې دا دولتي سړی دي، زه ورته مره سره ځم. له بلې خوا د زابل والي پر دغه لاره ځینې ستونزې مني. د لوی لارې په اړه د کلام څخه تر کندهاره پورې څو ورځې مخکې چې کله د غزني جنګ شروع و څه مشکلات پیدا شوله، زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونه وتوانېدله. په هغه ورځو کې هم یوه ورځ هم لاره بندېدو ته نه ده پرېښي، چون دا عمومي لاره ده او امنیتي لحاظ ماته تر ټولو زیات اهمیت لري. اوس مهال تېره ورځ ما یو رئیس صاحب موټر کې په وادي موټر کې تللی دي او راغلی دي. روزمره مې دولتي چارواکي یا دولتي مسؤلین بې له کوم امنیتي قطارو څخه یا بې له کوم امنیتي مسؤلینو څخه دوی پر دې لاره تګ راتګ کوي. مسافرین او موټر چلوونکي خبرداری ورکوي که مسؤولې ادارې د لویو لارو د امنیت په ساتلو کې بې پامي وکړي، پر دغه لاره به ناامنۍ لا زیاتې شي. یو ځل بیا هم لنډه دمک. د خبری ساعت دوام ده. فراه ولایت ځینې قومي مشران دغه ولایت د ولایتي شورا غړو باندې تور لګوي چې د فراه په نامنۍ کې ښکیل دي. د فراه یو قومي مشر عبدالستار حسیني د شهید ونین مانځغونډه کې وویل چې د فراه ولایت د ولایتي شورا ځینې غړي په مستقیم ډول د دغه ولایت نامنۍ کې ښکیل دي. دې خبرې د فراه د ولایتي شورا د مشر غبرګون راوپاروه او د دواړو ترمنځ په غونډه کې نښته شوې. د فراه ولایت یو شمېر چارواکي او اوسېدونکي د شهید ونۍ په اړه جوړو شویو مراسمو کې راټول شوي دي. د یوه قومي مشر عبدالستار حسیني لخوا د دغه ولایت په نامنیو کې د فراه د ولایتي شورا د غړو تورنېدل د فراه د ولایتي شورا د رئیس او د دغه قومي مشر ترمنځ د شخړې لامل شول چې دا مراسم یې ګډوډ کړل. نظامی و ملکی بنان استاد دمین انتقاد دمینیم جناب کماندان شاید دوا بس هست دیکن ایستان بس هست خبر اون کرمانی های پلاستیکی خود با مردم نشان نده سرابان تو کرمانی برماشین اینجا اینجا برماشین اینجا ایدام ایست بشین ایست مردم برماشین اینجا د فراه د ولایتي شورا رئیس د امنیتي ځواکونو پر خلاف د دولت مخالف وسلوالو د کړنو پر غندلو د عبدالستار حسیني څرګندونی د ځان لپاره کمپاین ګڼي. چنان طالب راځي او پر دې ولس باندې ظلم کوي او هر ورځ د وینو ولې به وي او دوی فتوا ورکوي چې دا جهاد دی. دا جهاد موږ په کلکه ټکو باندو غندو. په فراه کې د ملي اردو ځواکونو قماندان په نږدې راتلونکي کې په نوموړي ښار او شاوخوا کلیو کې د طالبانو پر خلاف د چانیزو عملیاتو خبر ورکوي. اولا کوشش میکنه د پوستی ما نفوذ بکنه، یک نفر نفوذی خود پیدا بکنه، بعد تماما گزارش راپورش بده و بعد دوستانه بیاوره. دا په داسې حال کې چې د فراه ولایت په پرچمن او بالا بلوک ولسوالیو او سور کلي د طالبانو په جلا جلا بریدونو کې 19 تنه افغان پوځیان وژل شوي او څلور نوري له ځان سره بیولې دي. د هیواد په څلور ولایتونو کې سیمه ییز چارواکي وایي په تیرو 24 ساعتونو کې جګړو کې له 500 زیات امنیتي ځواکونو ژوند بایللې. نښتې په سرپل، کندوز، جوزجان او سمنګان ولایتونو کې شوي. ځایي چارواکي وایي دین خطو کې طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې. له دې سره رپورټونو کې ویل شوي چې د جوزجان خماب ولسوالۍ هم د طالبانو لاس ته لوېدلې. په دې اړه د بحث لپاره پخواني نظامي جنرال طاهر یرغل ته بلنه وکړې. یرغل صاحب ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. ماښام خیر او مننه چې زموږ بلنه منلې. که پیل له دې وکړو، اصلا داسې څه شوي چې یو ځل بیا هم په دیواد په بېلابېلو برخو کې جګړو زور اخیستی دی او د دولتي ځواکونو تلفات خورا زیات شوي؟ د لوی خدای په نامه زم تاسو ته د افغانستان ولس ته په ډېر درناوي خپل سلام او نیکیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام.
دغه هر څه چې موږ په دې وطن کې وینو خصوصا په امنیتي مسایلو کې یا په اقتصادي مسایلو کې په نورو مسایلو کې دغه خبر دی د ریشه باید په پرون کې وګورو. یو خدا چې موږ خو مسؤلیت د دغو ټولو مسایلو د حکومتو نظام په غاړه دی. بلې بلې. یو خدا کله چې ډاکټر صاحب اشرف غنی او د ده ټیم راغی قدرت ته ورسېده یو څه ناخوالې د کرزي صاحب له حکومته هم پاتې وې او حکومت هم تاسې ولیده چې یو توافقي حکومت و یو د اساسي قانون په بنیاد باندې حکومت نه و جوړجاړی سره وشو په دې جوړجاړی کې دوی زیات وخت په یوازې دې چې امنیتي مسایلو ته دوی وخت ورکاندي دوی د کابینې په جوړولو په نورو مسایلو په تقسیماتو باندې په دې باندې بوخت و بنا ان طرف د مقابل چې ډیر ځیرکانه په مخ ځي هر څه ډیر دقیق ارزیابي کوي او هر ناظر دی د هر عمل کر دی د نظام ته دي هغو استفاده له دغه وخت نه جغرافیه د جنګ ډیره وسیع کړه. کله چې جغرافیه د جنګ وسیع شوه او په عین زمان کې د امنیتي دفاعي چارو مسؤلیتونه د یو تعداد داسې خلکو په لاس کې ولویده چې هغو ظرفیت د رهبري د دغه نه درلود. یو څوک چې غونډې نه یې اداره کړې هغه به څنګه وکولی شي د مملکت وسلوال پوځ اداره کړي یو اردو اداره کړي معرفه خو ځان ته یو هغه لري همدغسې په ټیټو قدمو کې بیا موجوده د فساد پکې موجوده د نورو مسایلو پکې بیرون له اصفهان په پراخ کچه باندې دا ټول هغه عوامل و چې په افغانستان کې جګړې جغرافیه وسیع کړه. تقریبا زه دا اوس چې زه دغه وضعیت ګورم او دغه راپورونه او اخبار چې زه اورم د افغانستان جګړه تقریبا اوس له کنټرول یې وتلې جګړه ماته په نظر ښکاري. یعنی سړی نن ما د ښاغلي ایوبي خبرې په پارلمان کې اورېدې د قندار وکیل د فکر کوم هغه ارقام چې بل پنج هم تر اوسه پورې وکړو چې 200 نفره تلفات موږ وسلوال پوځ کې لرو په ټوله کې فکر وکړو چې 200 نفره کله چې موږ 200 نفره تلفات ورو له دې 200 نفره سره څومره زخمیان لرو څومره نور له دغو سره بیا تښتې فرار ته یا په مختلفو بانو له صف د مارې بیوځي. یعنی داسې موږ که دا ظرف د درې کړو موږ 600 نفره په ظرف د 2-3 ورځو کې موږ له صف د مارې بیڅکه وتلي دي. دا علت څه دی؟ علت دغه ده چې ګرچې هغه شپه د قومندان صاحب د قلودي خبرې ما اورېدې چې هغه ډېره سخته نیوکه کوله چې دا خلک له ځانه لګیا یو چې دا نه پوهېږم جګړه تحلیلونه چې کېږي یا نظرونه چې ورکوي ولې زه ورته وایم چې ګوره چې که چېرته مدیریت وي که چېرته د هغو قومندانانو زړه سوی په د خپل پرسونل باندې وي نو په مدافع کې څوک داسې تلفات نه ورکوي. ما بارها منهیز پوځي ویلي دي په د مدافع تلفات په مراتبو کمی نسبت تعرض ته زیاتره تلفات په طرف د مقابل ورکنه برعکس تلفات د مدافع خلک ورکی علت شه ده. علت دان یا موزه مستحکمه نه ده یا سه کمالات دندی ورته شوی یا په وخت زمان سره مثلا نغه طالب د کومک شوی د هوایی یا د توپچی دانه دی ورسیدل بنان دغه د افغانستان دغه بیچاره ولس بچان دي چمری او جنازي دي چاره ورت کلو باندو تر بله تاسو یو خبر ته اشاره کړی غصب چې د افغانستان د حکومت مخالف لوري چې اوس سر په جګړه کې دي په زیرکانه شکل مختزی وضعیت ساری نو دا ظرفیت خپل د افغانستان د حکومت په امنیتي دارو کې نشته چې دوی لا زیرکانه ظرفیت نه استفاده وکړي دوی لا زیرکه شي چې دوی هغه اوخیرتات یو ډول ماتې ورکړي دوی په لاس بری شي. ګوره که په دې حکومت کې په دغو خلکو کې دغه ظرفیت وای انتحاریان هم په بامو ګرځي چې چاره یې د مسعود ته رارسیږي چې کلاب ته د داخليږي چې ماجد ته د داخليږي کوم ځای د تا د دوی له ضربې نه هغه پاتې ده خو ظرفیت نشته که نه نو څه کوي اوس خو موږ چې نومونې ته یې ګورو لوی جنرالان دي په ځان ته مسلکي خلک ګورې زه څه وایم کوم یو مسلکي خو کوم یو مسلکي اوس دا دوی د نه خفه کېږي وزیر صاحب دفاع قومندان یې غوړ نه ده کړی
قمالانی یو قتی کرد وزیر داخلی و انجینر دیگه تاس آقا پتول احترام سه زورت لرم تاس ولید چه مثلا دا پیخ دی آقا بندی یو جنرال چوم رسپک یو وزیر تا دا شایسته تا درست نه رئیس عمومی دی امنیت دی آقا خپنه هم آقا لیاز بندی و انجینر دی مخابری دی بیا آقا پا استخباراتو که چیر کار کرد و خیر پرسود یا لغز کرا تیتم بعض خلق پا استخباراتو که پا امنیه دولتی که دی چقدر مسلکی خلق ندی خدا روی هم رفتن لطول است که مهم خبر داده چه احساس لچه سری بود چه لچه سر دا فکر بود چه زه داقل تا گمارل شویم زه باید دا خپل مسئولیت چرخم چه ما تا قانون صلاحیت را کرده مسئولیت را کرده باید پا شکل سر تا برسم نو پا حالت که ولی ډېر ناخوالی دی په دې حکومت کې ډېر ضعیفه په مخ ځي فقط ورځ تر ورځې پورې د افغانستان وضع خرابیږي ورځ تر ورځې پورې د افغانستان بچیان مفته بې غمري جګړه د جګړې د مهار کېدو دغه لار چې دوی غوره کړې ده دا نه ده د جګړې مهار کېدل هغه یو قوي عزم غواړي هغه قوي تدابیر غواړي هغه قوي خلک غواړي هغه باید کاملا استخبارات و لیاز است که باید آقا هر ثانیه هر لحظه د طرف د مقابل یا د دښمن حرکت به مسله یرغل سي تاسو ته اشاره وکړه چې د افغانستان جګړه اوس داسې یو حالت کې ده چې له کنټروله تقریبا وتلې حالت کې ده بله موضوع نن په پارلمان کې چې ده شوې ده د امنیتي ادارو مسؤولین وغوښتل شوي هغوی حاضر نه شول ځواب ویلو ته د امریکا او د افغانستان ترمنځ د امنیتي تړون باندې بیا کتنې خبره شوې ده یعنې فکر کوئ چې وضعیت ته پام سره داسې وړتیا شته چې په دې تړون بیا کتنه وشي د خارجیانو هغه مرستې او همکاري ته پام زه یو څه باید ووایم یو خو د احساسات خبرې دي یو د سیاست او د افغانستان یا د هیواد د بقا خبرې زه له دې خبرې سره موافق نه یم چې موږ باید په امنیتي تړون باندې بیا کتنه وکړو دا اوس وګورئ زه به ووایم چې دغه اوس که نن امریکا د خپل دغه بودجه د افغانستان په وسلوال باندې قطع کړي سبا ته تاسې د دغه مصارف لکومه کوئ دا یو دا د موږ ضرورت ته ورته فکر نه کوم چې دومره به د امریکایانو ضرورت وي لکه د موږ چې ده ولې دلته خبر بل ځای کې ده اصلي خبر په حکومت کې ده چې حکومت څنګه کولای شي له دغو خارجي اوس که ښه استفاده وکړي په موقع استفاده وکړي په ځای استفاده وکړي راغلو دې ته چې نن ما دا خبر واورېده چې وایي وزیرانو دغه درې وزیرانو دا هغه کړی و چې موږ د لسم د آشورا لپاره په پلان جوړولو مصروف وي وخت چې وزیر د آشورا په پلان جوړولو نه مصروف وي نو دا مملکت ته دعا وکوي او په خدای یې وسپاري دا د ډېرو ټیټو قدمو کار ده دا د اپراسیونو کار ده دا د یو معاون کار ده دا د دې نه ده چې وزیر ناست وي وزیر باید په غټه کچه باندې د مملکت په سطحه باندې یرغل صاحب اوس څه وشي لکه څه هم تاسو یادونه وکړه چې وضعیت تقریبا له کنټروله وتلی خو بیا هم یوه حل لار به وي بالاخره چې ورته پام وشي د امنیتي ادارو که موږ دوه لارې دي یو بوده دا ده چې موږ د سولې پروګرام ته که ورسېږو خو دا هم د اوس چې ګورو تقریبا لغز کلر دی بل اړخ دی جګړې اړخ دی د جګړې اړخ په دغو خلکو باندې نه کېږي ښه به دای چې دوی له دغه خارجي دوستانو څخه مرسته وغواړي د دوی په کومک باندې دا جګړه نور مهار کړي دا جګړه نور کنټرول کړي نور زه فکر کوم څنګه کړي څنګه کنټرول کنټرول دا کړي چې کارا خلک دي په وظایف کې اساسي تغیرات راول شي اساسي تغیرات راول شي اساسي سروي شي مناطق وکتل شي کله چې قوتونه چیرې په اړه د مدافع کې لویږي له تعرض خودوی ډیر کم تعرضونه وسکي په مدافع کې چې لویږي هغه د مطابق دی هغه د تاکتیک له هر په مدافع ورته جوړ شي مصارف دي پیو شي څو هلته پرسونال زر له بینه لاندې شي اکمالات که د یوې هفتې ته ضرورت وي حداقل د دوه هفتې اکمالات دې ورته وکاندي که د دوه هفتو ضرورت وي د میاشت دې ورته وکاندي لار لیاز است که نو هغه وخت کې بیا موږ کولی شي جګړه مهار کړو او په عین زمان کې استخبارات باید فعال شي د طرف د مقابل ټول حرکتونه باید دا ست ستارن لاندې ونیسي لکه زه ورته چې دا خپل میز ته ګورو ډېره زیاته مننه کور مودن پخوانی نظامي جنرال تایر یرغل صبر کړل راشي ډېره مننه
درنو لیدونکو د خبرونو دوام ده. بدخشان د مرکزی ولسوالی اوسیدون کی شکایت لري چې مرکز فیض آباد ته د ولسوالی او غزیدلی سړکونه خراب دي. هغوی وایي د سړک خرابي ډیر زیان او مور او ماشوم ته رسولی چې په خپل وخت روغتونونو ته نه رسیږي. د بدخشان د مرکزی ولسوالی اوسیدونکي زیاتوي د سړکونو خرابوالي له جدي ستونزو سره مخامخ کړي دي. د بدخشان د اشکاشم او واخان ولسوالیو اوسیدونکي د دې ولایت له مرکز سره د دغو ولسوالیو د لارو له خرابوالي شکایت کوي. دوی پر مسؤولو ادارو په نیوکې سره وایي دغو خرابو لارو دوی له ډېرو ستونزو سره مخامخ کړي دي. ما در باره سرک 100% مشکلات داریم، به خاطر از اینکه نمی منطقه یک منطقه سرحد است که از شهر فیض آباد به چی مسافه دور رسیده. اگر در هیچ جا این سرک درست نباشد، مواد غذایی به این منطقه به زودی نمی رسد. زندگی ما مردم نیتی است که فقط یک چیزی از مال و زراعت است، او هم برای 6 ماه بخورد نمرد. در واخان ما مشکلی سرک بسیار از انداز به بالا، به خاطر همه مرگ و میر مادران در واخان مشکل است. به وقت و زمان خود در کلینیک رساندن نمیتونن، به وقت و زمان ایجا ایتو مثلا از قبیل موتر و امبولانس و ایگاپا وجود ندارد. در سرک سخت مشکلات داریم. از امی واخان تا به ایشکاشم به یک روز تقریبا به 7-8 ساعت ما به کلینیک ایشکاشم میرسیم. د بدخشان د سرحدي سیمو اوسیدونکي وایي ډېر وختونه د خرابو لارو له امله امیندوارې مېرمنې پر لاره زیږون کوي او یا هم میندې او ماشومان ژوند له لاسه ورکوي. از طول دورانه تاریخ هم که بگوی همه مشکلات داشتیم و فعلا هم که است. تا به هر صورت تا همه ولسوالی یک نیم نیم کالا سرک است. شما تا آخر منطقه را اگر نظر بکنید و یک دفعه را تان بغلت هم مشکلات مردم از حد زیاد است. چندین مادر همون در وقت عمل گرفتند و در وقت ولادت حتی دستنای را از بین رفتند. نه به کلینیکی با خندوت رسیدند تا نیستند و نه به کلینیکی اشکاشم. خود بدخشان د فواید امیر رئیس وای د دغولارو د جوړولو کار به ډیر ژر پیل شي. ان شاء الله ما امیدوار هستیم که د سال دمیرو دغه بدنه سازی به شمول پلچک ها قصره که قشکاشون و خان حل شوه. به شما بهتر معلوم است که بندر گازخان که از طرف تاجیکستان تکمیل شده و طرف افغانستان هم زیر کار هست، یک شاید طریقه یک سرک ترانزیت هست دیگه. انشاءالله رهبری حکومت مرکزی و محلی مصمم هست که تا این بندر وصل کنه و تحصیلات ترانسپورتی را به مردم افغانستان از این طریق فراهم بسازه. لڅو کلون رئیس د سرحدي ولسوالیو د لارو خرابوالی د دغو سیمو د اوسیدونکو په وړاندې لویه ننګونه ده. که څه هم تل د دغو لارو د جوړولو او پخولو لپاره ژمنې کیږي، خو تر اوسه نه دي عملي شوي. د مزار شریف ښار ځینې اوسیدونکي وایي پولیس د جنایي جرمونو مخنیوي او د غلظ د مجرمینو په نیونه کې بې وسه دي. هغوی وایي په وروستیو 3 میاشتو کې مزار شریف کې جنایي پیښې زیاتې شوي دي، خو پولیسو یا عاملی نه دي معلوم کړي. په یوه وروستۍ پیښه کې بیا ناپېژندو وسلوالو د ترانسپورټ د اوبخې د پاسپورټ د مدیریت پخوانی مرستیال له یو ځوان محصل سره یو ځای وژلی. په تیرو څلورو ورځو کې په مزار شریف کې 3 تنه د ناپېژندو وسلوالو لخوا ووژل شول. د تېرې جمعې په ورځ وسلوالو د بلخ د ولایتي شورا د پخواني غړي پر کور برید وکړ او د هغه ساتونکی یې ووژه. د بلخ د ولایتي شورا دغه پخوانی غړی د 5 کسیزې وسلوالې ډلې عکسونه ښیي او وایي دغه نامسؤوله وسلوال د اسلامي جمعیت د پخواني قمندان غوث الدین اړوند دي چې 9 میاشتې مخکې د هغه 2 خپلوان وژلي، خو پولیسو تر اوسه د پېښې عاملین نه دي نیولي. از 9 ماه به این طرف ما امر گرفتاری قاتلین آوردیم سیب. ما همیشه به اختیار شما میگذارم. هیچ نوع اقدامی در این باره، حتی جلب های متکرر، هیچ نوع اقدامی صورت نگرفته و شاید هم عاجز باشن و بگن که ما عاجز هستیم. عبدالواحد چه کروانگردی، هغه هم اداله ریچی زوانزوی ده همدی جهادی قماندان ده وصله و لخوا وجل شویدیم. قاتلین واجه غوثی مهم میکنه. همیست در پیش واجه غوث است. اگر وقتی که واجه غوث نمی فرمود، قاتلین که میمد در چنگول قانون می سپارید. می گفت جزا کردی، جزا تو ببین برو محکمه، برو سارانوالی، برو در توقیف اونجا جزا تو ببین. همیست که از قاتلین نمایی میکنه، قاتلین در موترش تاب میته. خود اسلامی جمعیت به خانه قماندان غوث الدین داد سرگندوانی ردبیم.
گپای متوکل صاحب با کلی رد میکنم. مون نسیمی که میگه کلی مزار میشناسه، کلی مارمول میشناسه که او با ما نبوده. و هر گپی که شده یا واجی غنی شهید که شهید شد به توسط متوکل، او دشمنی های خودشان است. ما با اونا کار ندارم، ما با اونا رفت ندارم. په وروستیو میاشتو کې په مزار شریف کې جنایي جرمونه په بېمخینې توګه زیات شوي او د دې ښار اوسیدونکي سخت اندېښمن کړي دي. ما شام میخوایم برایم د کورس درس بخوانم، اما از اتاق بیرون برآمده نمیتونم. دوستانم برام میگن اگر تو بیرون بری تو را میکشن، تو را میزنن، تو را لط میکنن. چرا پلیس یا ارگانهای دولتی موضوع را جدی پیگیری نمیکنند؟ حال این دوزادوزی های خرد و ریزه به قتل و کشتارهای وقت و ناوقت شده، یعنی این بخش جنایی ما، بخش قماندانی امنیه ما و مسئولین امنیتی ما در چه حالتی وظیفه اجرا میکنند که این موضوعات آمار ترورها کم نمیشه و بلند میره؟ لډیرو حادثو سره سره په دې اړه د بلخ د پولیسو د نظر په ترلاسه کولو بریالي نشوم. خو د بلخ د ولی ویاند وی د نامسول وسلوالو فعالیت جدي ستونزه ده. یک چالش عمده در سطح شهر مزار شریف فعلا یگانه چالش عمده همی است که اکثر اوقات باعث اختناق و کشیدگی ها و همچنان جنجال ها با وجود می آید. افراد مسلح غیر مسئول است. امیدوار هستم که میکانیزم را که ما پیش رو گرفتیم تا یک ماه آینده مؤثر و مفید تمام شد. اخواد مزار شریف اوسیدون که پده باوردی تر هغه چه پولیس ده جنای جرمونو عاملین و ننیسی پا دیخار که به جنای جرمونو کم نشیم. لنانده ما هم خبره او خطر لگ زن درست. او لنړی دا چې ملګری ملتونه د سوری په ادلیب کې د ولسي وګړو وضعیت ته اندېښنه لري. له دې سره په ادلیب او همه ښارونو اړوندو کې د بشار الاسد حکومت د مخالفینو پر مرکزونو د سوری د پوځ او روسي څرخکو هوایي بریدونه روان دي. سوریه کې د بشري حقونو څار بنسټ وایي په دې بریدونو کې د ولسي وګړو مرګ ژوبلې ته اندېښنه لري. د سوریه پر حما او ادلیب خارونو لپرون رئیس هوایی بمبارون روان دي. په سوریه کې د بشر د حقونو د څار سازمان دغو بمباریو کې د یوې تنکۍ ماشومې، یو ترک خبریال او دوه نور ملکیانو د وژل کېدو خبر ورکوي. راپورونه وایي دغو بمباریو کې یو روغتون هم لګېدلی او نړېدلی دی. دا بریدونه په داسې حال کې شوي چې سوریه او ایران په ګډه ترکیه دغو عملیاتو ته راضي نه کړای شوه. اقتراح الرئيس التركي اردوغان ادلیب کې د لنډمهالي اوربند په تمه دی ترڅو په کې د دغه هیواد له ملاتړه برخمن یا غیان له ښارونو ووتلی شي. پوتین بیا دې کار سره جوړ نه دی، خو ترکیې ته یې د خبرو دروازه خلاصه کړې ده. د دغو دریو قدرتونو ترمنځ اختلافات هم لنډمهال دي. که ترکیه توندلارو سره هوکړې ته ورسېده نو پراخ عملیات شاید پیل شي. د ادلیب وضعیت د ملګرو ملتونو د بشر د حقونو د عالي کمشنرۍ اندېښنه هم راپارولې ده. دا وایي د سوریې د خلکو غم او درد نه ختمیدونکی او وحشتناک حد کې دی. زه په ټوله نړۍ غږ کوم چې د دغو خلکو د خوندیتوب او سوریه کې د پراخو بشري سرغړونو قربانیانو ته عدالت رسولو کې مرسته وکړي. باید دوی سره تر خپلې وسې یو څه وشي. دا په داسې حال کې ده چې ترکیې ادلیب سره پر پوله هاتای ښار ته خپل ځواکونه استولي دي. تر دې وړاندې په دې سیمه کې د ترکیې ځواکونو موجودیت د امریکا او سوریې د حکومت نیوکې راپارولې وي. او سویډن کې کارپوهان وایي چې د سویډن خلک دې په اونیو د راتلونکي حکومت جوړښت ته په تمه شي. د سویډن په پارلماني ټاکنو کې دوه لویو ټلوالو له 40 سلنې زیاتې رایې ګټلې. دغه راز د کډوالو ضد سیاست لرونکي دیموکرات ګوند هم د پارلمان ایله 18 څوکۍ خپلې کړي. خو لا نه ده روښانه چې دا ګوندونه به څه وخت د یو حکومت جوړښت باندې سلا وکړي. اوس هم د اقتصاد او بیرغونې برخه. پر ایران د امریکا د بندیزونو لګول افغانستان ته د ایران له لارې د وارداتو د کمښت لامل شوی. د سوداګرۍ او صنایعو خونه پر دې وضعیت اندېښنه ښیي او وایي د بندیزونو سره کورني او بهرني سوداګر د ایران له لارې وارداتو ته زړه نه ښه کوي.
د سوداګری او صنایعو خونه وایي پر تهران د امریکا بندیزونو له ایران افغانستان ته واردات کم کړي دي. د سوداګری او صنایعو خونی مسؤلان وایي دوه میاشتې وړاندې افغان سوداګرو غوښتل د ایران له لارې صادرات او واردات زیات کړي، خو د بندیزونو تر لګېدو وروسته داسې ښکاري چې له نورو هیوادونو سره د ایران ستونزې ورځ تر بلې په زیاتېدو او افغانستان ته له دې لارې واردات هم په کمېدو دي. تاجرای موازی میترسن که اموال از طریق ایران مثلا از طریق بندر چابهار اگر مثلا به چین یا به کشورهای اروپایی صادر شوه در سه انتقالات و پول از یک همه که مشکلات وجود داره کنه اون موضوع باید روشن شوه. په همدی حال که د بانکی و اقتصادی چارو شنون که هم وایی شی امریکا لنریوال و سره د ایران سوداگریز و پولی راکره ورکنه پکله کچاید ځکه نو سوداگر هم په دې برخه کې د احتمالي ستونزو له راپورته کېدو ډارېږي. تمامی شرکت هایی که از طریق ایران حرکت میکنند در مورد پیگرد قرار میگیرند، در صورتی که چنین کار انجام بدن اونا در حقیقت مورد جریمه قرار میگیرند و شاید در مقابل اینا تحریمات سیاه دیگه شوه. هیچ کشور و هیچ شرکت دیگه هم علاقمندی ندارن که از طریق ایران بر ایران که دمایه در خلق کنند و در حقیقت مقابل آمریکا خود قرار بدن. پر ایران د بندیزونو لګیدو او د سوداګرو اندیښنو ته په پام د سوداګرۍ او صنایعو خونه له حکومت غواړي چې ژر تر ژره د لاجوردو له مناسب ترینې لارې څخه چې ترکیې او اروپا ته د افغانانو راکړه ورکړه اسانه کوي د ګټې اخیستنې زمینه برابره کړي. دا په داسې حال کې ده چې تر راتلونکې یوې میاشتې به پر ایران د امریکا بندیزونه په بشپړ ډول ولګیږي او دا هغه ټکی ده چې د افغان سوداګرو اندېښنې به د ایران له لارې د صادراتو او وارداتو برخه کې لا زیاتې کړي. جرمنی د اوبو او انرژۍ وزارت سره 2 میلیونه یورو مرسته کوي او د دې لپاره چې په بلخ کې د برېښنا شبکې پراختیا باندې ولګول شي. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وایي دغه اندازه پیسې به د یو کورني خصوصي شرکت لخوا راتلونکي یو کال کې ولګول شي. د مزار شریف برېښنا سټېشن د دویم جنکشن جوړونې، د لومړي جنکشن د رغونې او د دواړو ترمنځ د 14 کیلومتره لاین غځونې چارې د آلمان او یو خصوصي شرکت په مرسته پیلېږي. با حل یا با اصلاح قسمت شبکه یک مقدار زیاد برق از ضایعات نجات داده میشه و بیشتر مردم خانواده از او برق اگزای میشه، بیشتر مردم مستفید میشه. دولت مرکزی باید در این راستا جد و جهد قوی داشته باشه که موانعاتی که نادرستی در برابر تطبیق پروژه های عام المنفعه وجود داره باید او موانعات را از راه برداره، از مردم و از ملت همکاری بخواهد. د دې پروژې قراردادي شرکت وایي هڅه کوي چې له ټاکلي وخت مخکې د پروژې کارونه له معیار او د تړون له شرایطو سره سم بشپړ کړي. وایي باعث افتخار است که ای همراه توانمندی افغانای ما و شما هستند که این پروژه را اکمال میکنن و امید به خدا همونطور که وکیل صاحب گفتن بتانیم پروژه را تکمیل کنیم و نگذاریم که بودجه پس برگشت بکنه. آلمان د برېښنا او انرژۍ برخه کې د افغانستان مهم مرستندوی هیواد دی چې له کلونو راهیسې یې د افغانستان د برېښنا په برخه سلګونه میلیونه ډالر لګولي دي. او اوس هم د لوبو برخه، د افغانستان د کرکټ د غوره لیګ لومړنۍ سیالۍ لپاره د داوطلبۍ جزئیات د پکتیا لوبډلې شاهد افریدی اخیستې، د غرض راشد خان بیا کابل لوبډلې اخیستې، کرسکل د بلخ لوبډلې، اندرزل د ننګرهار لوبډلې او بریډی مکالم د کندهار لوبډلې په امتیاز اخیستې. دا سیالۍ د روانې میلادي میاشتې په 15مه اماراتو کې کیږي. دغه راز د دیواد د 14 کلنو فوټبال ملي لوبډله نن قطر ته لاړه، د دې لپاره چې د اسیا د ملتونو جام سیالۍ ته چمتو شي. افغان لوبډله به له استرالیا، سویلي کوریا او عراق لوبډلو سره مخامخېږي. د افغانستان د 14 کلنو فوټبال لوبډله د آسیایي ملتونو فوټبال جام سیالیو ته د تابیا نیولو او تمریناتو لپاره قطر ته ولاړه. تلاش ما این هست که با همی داشته هایی که داریم که بهترین های 16 سال فوتبال افغانستان هستن یک ترکیب خوب و یک سفر خاطر انگیز انشاءالله رقم بزنیم بر فوتبال افغانستان. ما آمادگی خاص گرفتیم، یک کم داشتیم، کمپ عمان اونجا تمرین کردیم، دیگه کم به قطر داریم، آمادگی خاص گرفتیم بر مالزی ان شاء الله که یک نتیجه خوب میگیریم. هدف مهمی است که به جام جهانی جز چهار تیم جام جهانی باشیم و صعود کنیم و ان شاء الله وعده میدیم به مردم افغانستان آمادگی که ما داریم ما میتوانیم نتایج خوبی را کسب نماییم. د آسیایي ملتونو د فوټبال سیالیو په لیست کې د افغان 14 کلنو لوبډله استرالیا، سویلي کوریا او عراق سره په یوه ډله کې ده.
ټاکل شوی چې دغه سیالۍ وکړي به د افغان 14 کلن فوټبال لوبډله د سپتمبر په 22مه عراق سره خپل بخت وازمایي. له تاسو قدر مولیدونکو او خپل ټولو همکارانو په مننه خبری ساعتهای ته ورسید. شپه بخیر. خواهد باشید.